دا یو کار خو زما وکړئ کنه، ما له دا سړی راوله کوم چې په دې کرکټ باندې دا پرېږدي کمیټرۍ په ځای چې لائیو میں دیکھنے کے لیے لنک پر کلک کرے نہیں تو اسکرین ایسے ہی رہے گا. دے مال ونیسے او دے مال راوله، د دې د لاسه خو ما موبایل منی میچ کتل پرې خو دې سړی ما په ځانه ټیوی راوله. خیر اوس ما د فل اسکرین ښیي، خو هغه د کمیټرۍ په ځای له غوږونو کې اقاز دے مال راوله تل زه په غوږونو کې پټاقې خلاصوم، پټاقې چې د سپین کار خېږي یا د دې تړم او د دې په غوږونو کې هیډ فون لګوم او د دې پران کس کړ د شاعری چې دا 24 غنټې لګوم د په خپل بس کې یا ورته پټاقې خلاصوم. دنه زه د غوږونو کټ کوم خو دې مال زر تر زر په ارزه کې چې مال ونیسی دې مال راوله. دله دا موبایل دی که لپټاپ دی دا ورکړی چا ده دته د دې میچ د لایو لګولو چل چا خول دی سړیا، دې مال زر تر زره ونیسی راوله. دو خو زه پوه چې لرا ویشتمه خو که کوم لایو لګومه چې دقه شی پرې ده لګول دی دې مال.